عام مسجدونه دي. یو حدیث پاک کې راځي کوم سړی مسجد سره محبت ساتي الله پاک په دې سره محبت ساتي. اور یو حدیث پاک کې راځي چې مسجد جنت کې باغ ہے. مسجدونه جنت باغونه دي. یو حدیث پاک کې راځي چې کوم خلک کثرت سره مسجد کې نوستای کوي دې د ایمان بشارات ورکوي. یو حدیث پاک کې راځي چې کوم سړی کثرت سره مسجد کې نوستای کوي نو اللہ رب العزت فرمائی کہ اس کو راحت دوں گا. دی سڑی تا بزا راحت ورکو دیا ڈوکی استری بے ختمہ کو اے روح والے بے چینی پریشانی دا بے ختمہ کو. اور دویم فرمائی کہ اس کو راحت دوں گا. دی سڑی تا بزا خپل راحت ورکو اور دریم پوری سرات تیار بو ورطا سوکا کو اور سلارم قیامت کے بخبل رضا ورطا نصیب کو جنت کو ویر کو. دا سلور انامونا کم ساڑی دی پرا دی چی کم ساڑای کسرت سرا مسجد کے نوستائی گئی. بیامونا اسکوز و شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ شعر حدیث و بیا دا حدیث پینوال بیا بیشترو کتوی تبلیغ والو ویچ امیر صاحب ویچ دا سالوری نامون ایغی ساڑی دی پردی چه دای دنیا کے پریشان وی ویچی او تانگ وی کرزی وی پو حالات وی پو ایکور نا بارر وطای نشی پٹیجی خالکونا وی چې کله مسجد ته روشي الله کور ته روشي او دای نه نفل کوای شي نه ذکر کوای شي په دې خپل غمونه دمره چایا ووي غمونه وي په دې باندې او صرف د مسجد دیوار سره تکیا ووي چې الله زسو وکاو نو چې دې سړی ته الله پاکي چې زبوت ته راحت درکړي. اعمال ذکر نفل تلاوت شاید شي کوای والله پاکی چې کله مو کور ته روال کنا اوس په زدی ته راحت ورکړه ټول ستړی به ختم کو رحمت کرونگا زه په خپل رحمت په وراو او قیامت کې به پوری صراط یار ورته سوکا کو او قیامت کې به خپل رضا او نصیب کو جنت په ورکو چې دای مو کور ته روغا. علمونو وا واقعا لیکلی دو ابراہیم علیہ السلام راون و سرطن ایو ساڑای پسی لگیا شان زیاڑی ورطا کئی کنزلی ورطا کئی پد غرزی پسی آئی. ابراہیم علیہ السلام مخ کے او آغا سرطن دا پیچے دا سپکی ورستن آغا کنزلی ورطا کئی حتی ابراہیم علیہ السلام دے خپل کور دروازہ بان کرا. ایگی سڑی تا احساس وشا چی دا دے سو کا چی کور رسی تو زیاڑی کنزلی ورطا وکر بات غرز دے ہوئے نو ویر آغا دروازای وٹکا والا ہوتا چه ابراہیم السلام بات لرے کا لگا ساڑای ویلوڑو ویچی بھائی صحابرہ پوتے دو ویچی نا ابراہیم ویچی دے تو پسی دمرا لرے نا لگیا بد غرز دیتا یا کنزل دیتا کون زیارے دیتا کون او تو دی وی حبر جاؤ متارو نکا. ابراہیم علیہ السلام تو فرمیال چه سمراتا مو کورتا زندگی دارے کا نا نو ایمو پو زرکی اتلال چه تو دار ترسی دی وینا سما ورطی آیا ویچ زکا موتو تا سنوی چه تا مو دار تر جندی که در ایمو دار تر تلنی موتو تا سنوی ویچ اللہ پاک جبرائیل علیہ السلام رستوال ویچ ایمو ابراہیم اید ایمو حلیل اید تو دار تروال کنا تو سنو ورطا ہوئی او ایمو باندا چه کم حال کے سمرا گناونا کری وی و چې کله دا مو دار ته روشي کنه دې مخکې ورسته ټول ګناونه به زما کو
رو الله پاک احسان ده چې مسجد ژوندون یې کړی مسجد کې شنولی حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې څوک سړی مسجد کې یوه ډیوه ولګي هغې وخت کې زمانې ډیوې وې د لایټونه نه وو بلفونه نه وو نو حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې څوک مسجد کې یوه ډیوه ولګوي وی چې د عرش فرشتې دې سړي پر استغفار او مغفرت دعاګانې ورته وړي د عرش فرشتې ورته استغفار چا یوه ډیوه ولګوله یو بلف یې ولګول پکې مسجد کې د عرش فرشتې دې پر استغفار او هغې دې پر مغفرت دعاګانې وړي او نو مسجدونه د الله کور ده او د الله کور دا په اعمالو سره دې کې اعمال کېږي مسجدونو کې دنیوي خبرې کول دا ښه خبره نه ده دا ښه خبره نه ده فتاوا رحمیه لیکلي جو حدیث یې لیکلی ده چې کله مسجد کې خلک خبرې کوي نو یې فرشته اعلان وکوي چې د الله ولی خاموش شه شاوس کوي دې د الله ولی خاموش شه او دا بیا خبرې کوي بیا یې فرشته اعلان په اوس وکوي چې د الله دشمنه خاموش شه بلا اوس کوي چې د الله ولی خاموش شه او دا بیا خبرې کوي بیا دویم اوس وکوي چې د الله دشمنه خاموش شه او دا بیا خبرو کې دنیوي خبرو کې لګیا ده نو یې فرشته اوس وکوي چې په تو د الله نه الګ کې اوس کو خاموش شوي مسجدونه د الله کور ده او د الله کور په اعمالو سره بداون ملتبند هر مسجد په اعمالو سره بود شي او پیغمبر اسلام ټول نه اول صحابه کرام د مسجد ولې جوړ کړي د مسجد دین یو ته شی نه د مسجد اعمال یو ته شی عمر بن عاص رضی الله تعالی عنہ اور انہیں قبیلہ مسلمان اسلام پیغمبر اسلام تروغل چار اسلام مڑا ایمان ارو خصو شرائط سرا مڑا ایمان تا تیوریو پیغمبر اسلام صدا ویچی مڑا ایمان ارو خو مڑا کو شر نوے تو پیغمبر اسلام ٹک تو شر ماوے ویچی ایمان ارو خو رجا کرو پیغمبر اسلام رجا ماسو ویچی ایمان ارو خو حج بنے کو پیغمبر اسلام ٹک تو حج ماکو بیا بل شرط لګوي چې اسلام ایمان ورو او الموس ونه کوو پیغمبر اسلام نو سره پوشاک کړو سټی کړ وچ نه وچ دین نه دا اسلام نه دا چې الموس نه وي په الموسه په سره او چې الموس وکاو نور احکامات ته نرمي وکړه او په الموسه په سره او پستا هغه نور سبا کرام ته پوسو کړه چې اسلام تو لوی احکاماتو کې سہولت معاملاتو سره وکړه او یو په مزد بیتو سره وکړه پیغمبر اسلام فرمایي جاو وچ کله دوی مسکې جماعت تر سیمړه مجلس کې سینی سیمړه مجلس کې دوی نستای کوي دوی ایمان کو مضبوط شي او بقیه احکامات کو هغه پوره کوي پر مزد بیتو سره وکړه او زموږه 13 14 طریقه حل کړه 13 کار کولو کې مرو جوړو مشرونو په دې زور وکړه چې په پښتنو کې یو مسجد هغه 100% هغه 200% المزولي څوک په موزلي داسې مهنت وکړو دا جوړ دی پورا چې بلا محلو کې څوک د المزول په نمازي ګوتې نشي هر سړی د 100% المزولي جوړ نه دی ټول کوشش کوو ان شاء الله چا چا ته دی ورته چې موږ مسجدونه عمود 100% مسجد وغیرہ عمود دی او بنماز دې صاحب خدا او علم علماء تفسیر لیکلی دی ایوازانا نا بورکی کی چادر کی زونا بشتا او آوازی کوا چې پیغمبر اسلام چیتا لا پیغمبر اسلام چیتا لا مجنبی ترولا پیغمبر اسلام روا تا وی صحابه رو وی چیر اسلام دی مونا بدکری شوی او بدکری نا بالا می کم بچائی پیدو شوالا آمی سرکی کی مردور کرا لا او سرکا میں ہاں خرسا کرے پیغمبر اسلام دو فرمیر
چې ځانه اقرار کوي سانسار کېږي او حکومي وګوښتای شي او قتل دې کړه دا بچای مشوم دې قتل کړه دا او څوک قتل وکړي دا په جهنم دس ا دنیا ژوندون دې خراب شل کو سانسار کېږي او حکومي وګوښتای شي او آخرت ژوندون قتل دې کړه جهنم ته وځي جبرائیل السلام ورغال وشار اسلام دې دا زنانه ګناه ویني شو دې ریزه دې مزدګار المس کړو کړه بیا پر سره نو کومه چې دونه ته جرم ګناه شو دې وجه دا و چې دونه مزدګار المس کړو شو هغه سوچ وکړي چې او یا اسلام ولن المس کړو شو ایوان موضوع وجه دنیا د ټول حال سره آخرت سره دنیا نو دا یې ټول ټولو چې پنځه وخت المس په جامع سره کوي څوک په المس نه کوي دې ټول سره کوي المس نه کوي دا ډېر صاحبونه یو حدیث واقع شي پیغمبر اسلام فرمایي چې قیامت پرز په موزنه او ماتیو داسې حال کې ارشګي چې او چهره په خنزیر ودی سبا کرام چلے ویل اوزونه ویشار اسلام دا کوم حالت وي پیغمبر اسلام فرمایي چې محبت کو بل مسعود وی اسلام محبت مسعود والا پاک کرم معاملہ سره وکړو ابجد معاملہ لاله سره اول حدیث باقی اسی من صلی براده دخل الجنه چا تو سوړل کوزونه او الله پاک خدای جنت ته داخلي به پښتنه او تجارت سره سوړل کوزونه سم مراد ده وی مزدګار موږ او د سحر موږ آل دعوت محنت دعوت اللہ سے دروشتن یا اللہ پاک بڑائی بیناول یا اللہ پاک عظمت بیناول یا اللہ پاک قدرت بیناول اللہ پاک کی مشتو سے خالق تا یا اللہ نا سوا بل خالق نشتلا اللہ پاک کی مشتو سے مالک تا یا اللہ پاک نا سوا بل مالک نشتلا تو اللہ پاک میرا تو سے رازق تھا یا اللہ پاک نہ سوا بل رازق نشترا اللہ پاک حفیظ تھا یا اللہ پاک نہ سوا سو حفاظت کا ان کا نشترا دا خبر حق اور سچا تو چا اللہ پاک شتا دا اللہ پاک مویدی ہاں اللہ پاک مووی ہاں اللہ پاک کی مشترا دا یو اللہ نہ کیجی یا اللہ پاک غیرنا یا اللہ ارادے باہرہ حصہ نہ کیجی مال نہ دے مال والو نہ کیجی یا اللہ نہ کیجی تجارت والو نہ کیجی یا اللہ نہ کیجی سونے اور سونے والو سے دینا نہ کیجی یا اللہ پاک ذات نہ کیجی لا الہ الا اللہ یو اللہ نہ کیجی یا اللہ پاک غیرنا حصہ نہ کیجی اور اللہ پاک کی کہی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فاعمال سرائے کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو طریقوں سرائے کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مشتوستا 24 گھنٹے جندون الوڑا دا غامیت تشہیلہ دا وشیر تشہیلے دو معاملات تشہیلے دی معاشرات تشہیلے دو 24 گھنٹے جندون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تشہیلہ دا مشہد خیال سلطان سپیجیلی خیال سلطان پوری کی شفقت کون ضعیف و کمزور حلق و مدد کون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیشتر شہری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سب اکرام دنوس جب عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بروغا جب عباس رضی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ علیہ وسلم شدہ کیونکہ بیزوی ہوگا پیغمبر اسلام کو بادشاہ وہی فرمیال ویچے ابو بکر عمر اخبر عزت مندی بل سڑی عزت بیجن جرائے مقتر قدر ہوگا مشر و مشر قدر ہوگا بیچاو تو چیار اسلام چکل عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنوشی اتو آووز چیزی دارا سے ٹیپ سے چک چک نہ لگے لے پیغمبر اسلام فرمیال ویچ عباس مطردا اور ترے پلوک پشونی ویچ زکر زخبال آووز وچتاونا بیچ پیغمبر اسلام شتا طول جن طول شایلنا
والدین حق شایلانا والدین څومره حق یوسف پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک خپل پروت کوتا رحمت په نظر ورسي ان نفلی حج دی عمره اجر ثواب الله پاک ورته صحابی رسول کافر لاسته کې ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې رحمت په نظر او تکسي تو ته الله پاک د نفلی حج دی عمره لاس اجرنا الله پاک دی اس ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شایله عام کو سره نه کوي خوشي کو سره نه کوي معاملات کو سره نه معاشرات کو سره نه اخلاق کو سره نه پیغمبر سمپورن شستا اخلاق مشتوس شایله او په اخلاق کې څوک علی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسلمان کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مشرکین مکه او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ځاړې کولې بعد فرض وکړل پیغمبر اسلام مسکای و اندر ګرځول ایوه خبرې جو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وکړ پیغمبر اسلام مہر وړا راوون شاه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ باندې پوسره یا رسول الله کله دې موږ کنځلې کوله بعد غرض ویلې ته لور می مسکای او وی خبرې جو وکړ او تر راوون شې مولا پیغمبر اسلام فرمایل وجه ابو بکر وجه دې ته پاک غرض وکړ ویچ الله پاک فرشتہ رسولے ویچ دیدے آغاز پتاو کولے او تو ویچ جواب ویچ ویچ فرشتہ لوڑا را ویچ اللہ ویچ رہا پیغمبر اسلام سستا اخلاق مشتستا شاید او زود حلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اب وہ اخلاق مسلمان کرا پیغمبر اسلام مصاب دینا کاما کوا ہم کو شریف کے مصحابہ رہا یا بغیر مسکدار دنیا زندون کے دنیا نقصان کے اور بڑے کمیلات کے خدای کے پیغمبر اسلام مسان دو اخلاق پیغمبر اسلام متشہر فتح مکہ وشلا داخلی حضرہ رسول مکہ فتح شلا سب اکرام خواشی چھے مکہ فتح مکہ وشلا مکہ فتح شلا سب اکرام خواشی اگر سب اکرام چھے مکینہ زبردستے غسلی شیو یونی باوزو کا چنن نمجا انتقام خواہ بلو بدلا خواہ بلو اور زنا مال غنیمت کے کٹکونے لگیا ہو دس مکی سرا والے پستائے ہوئے کلیو سرا محالے ہوئے سرا سسا اکرام ابو محاصرہ کرے وا ابو زناواری مال غنیمت کے انوال ابو شمیر عبداللہ نو اگا پستائی نائیوا سرا ناروا سرا اوزیو کا چے صحابہ رسول تو سے دا سکاؤ تو سے منبی جو چیز سو کیا سمجھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری ہو اس میں اکرام حیرانہ چھتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرون افراد نشتلا اور دا سرہ یہ دعا کہ جنہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری ہو اور بیان زرانہ حضور سکا کہ تو سے میرا سیدو تا نقصان نشو رسوائے سب پیغمبر اسلام تا رسائے تو سے شکیت کو سرکاؤ کہ دوئی دی تو خور محالا غی قرونا اور آئے محاصرہ کری دی پریشانہ کری دی اور میرنا مالے غنیمت نسی زو سے تو سے شکیت کاؤ نو صحابی پیلا منڈا کر جدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چدا سے وازرانا دا سے چدا اشتیاد نو صحابی چونکہ صحابی منڈا کے تیز بھی صحابی زدر منڈا ہوا ہے اور اصلا بچار اسلام وازرانا آتاونا لو اور آئے چیزیں پیغمبر پوری ہو اور یا اس میں کچھ معلوم ہے اسے دو حصول پور نشتلا اور دو دعا کے چیزیں پیغمبر پوری مشتا امن دا مشتا نقصان نشو رسوائے پیغمبر اسلام چکر دا اور در ویلور شاورتا اور چکل آقا سرانار نردیش لا پیغمبر صلی اللہ سے مخی سوی لگا استقبالی وکا و تخواش ہو اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دوستا امن دا دوستا پرطول مالی غنیمت کو بس کی دائشی دوستا تنور کو دوستا طول و بس کی پریشانہ کی دوما اگر سرانار منڈا کر خوشائی نا منڈے شاوزونا شنی کر جیم کا قوم ایوڑا خاندان کبیلی والی پریشانہ معاشوی پیغمبر اسلام اعلان کو کا جمشتا و آرسا و بس کیش بیسا اکرام کشتنا ہوگا دلو کا جباہ برانی کرے بیچار اسلام تو اتنی سارا ناس سارا دمرا احسان معاملہ ویلے ہوگا دلو کے غیر بودی سوئے پیغمبر اسلام دوفر میل چه داد سادیا حلیمہ بادشاہی بایش کلا زوری موقع دو آرابا ویچی مل بخبان موبائل تیلی میں کوالی ویچ اور ویچی کرنی بوا ویچی تیلی بوا کرے ویچی دی بخبان چا اگری سرا چا در سرا موقع کوالی اور ویچی بمو بی سیرہ کوالی ویچ بمو بی سایہ کوالی سیرہ بی کوالی
کولا وچ محمد صلی الله علیه وسلم دې بچپن رسالات نشي راوړی دا پیغمبر اخلاق میں دا پیغمبر معاملات اللہ دا کی جبریت سے معاشرہ دا جوڑا شي اللہ دا کی مشتو سے اخلاق دا جوڑ شي اور دې پر اول شاید چې خپل مسجدونه چوبیس گھنٹہ بناو ورته کم سے کم ایوڑا ہر مسجد 5 اعمال سره او 5 اعمال سره جوړو باندې او تاسو چې 5 اعمال وکړو نو دا راوین کی تاسو کوي چې دوسری کوه کې څومره مسجدونه 5 اعمال سره وکړي دې پر دې ټول او چې اسلام راو دا سورې دې پوتې دي کنه چې دې راته چار 5 طریقې سره وو موږ خپل مسجد 5 اعمال سره وکړو ان شاء الله چالي اته ان شاء الله ته نو او پورا ساوکار